په یو ښکلي پسې زړه خورم ځان له ټوله شپه مازغه خورم زه د هر چا ځای ته نه ځم زه په هر تالي کې نه خورم چې روزګار زما نه اخلي نو سرکاره زه به څه خورم انتظار دې داسې مات کړم چې په اوښکو کې باڼه خورم لکه موم دې غم خراب کړم لکه ځان اوبه اوبه خورم د اعظم د ژوند مرامه تصور د ژوندانه چې د اشنا د در ملنګ شي سړی په تهمتونو باندې رنګ شي سړی هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی شین سترګو نور ورونه مه وروئ ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی د هغو نسل به څه وده وکړي چې د افیمو او د بنګ شي سړی اعظمه غم د الوت هم پکار دی ګورې په یو ځای باندې زنګ شي سړی نو اعظم خانه زه به درته دغه شعرونه ووایم چې چا یو د ورځې تېر باسلي او چا په شپه راکړې موږ له بلا خلکو د ژوند په لار دوکه راکړې او اوس پکې غل او ساعت په توره شپه کې هم پیژنو وخت او حالاتو راله داسې تجربه راکړې او موږ له د زړه او ذهن دواړو بربادۍ دپاره چا راله بنګس راکړي چا راله بنګس کوله راکړي چا شیشه راکړې او دغه بل غزل به تا ته ووایم د حالاتو نه ډېر ستړی چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه څه ناسې د کردار امتحان اخله او تش د رنګ په خیوهګرو پسې مزه چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي اسم نه دي په دې نورو پسې مزه چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېږده نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا وي د اوتر په دې سندرو پسې مزه ما د حالاتو په لمبو کې زندگی کړې ده لکه مشال مې په تیارو کې رڼایي کړې ده ستا د جمال کمال خالقه د چاپټ خو نه دی لمر او سپوږمۍ ستا د ښایست ترجماني کړې اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کړې اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کړې ده جانانه ستا د مخ سرخي د ګل سرخي یوه ده په دې غرض مې د ګلونو مال یاري کړې ده او زه یو شاعر یم که هیڅ نه لرم خو مینه لرم د محبت د درد په ژبه مې خاني کړې ده اعظمه نن مې د وطن غرونو ته ډېر وژړل چا یې په شنه جامه کې توره رنګ سازي کړې نو زه به درته په دې په بدل کې اعظم خانه دغه ووایم چې داسې بخا او وفادار نه مومي بل به زما په شانتې یار نه مومي د جوړولو به د ډېر خلک وي خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي یاره چې ما د څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه د وخت پرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي ما د نفرت په ځمکه تل د مینې کر کړی دی په خپل پر هر زړګي کې مې پرهر کړی دی دا چې نن جاړو په تقدیر د خپل ضمیر د لاسه ادامو په ړوند غوندې رهبر باندې باور کړی دی چرته چې ذکر د پیرس او د لندن شوی دی موږ پکې ذکر د خپل ګل پیښور کړی دی هغه چې ډېرو کې یو تن له چرته خوب کې راځي هغه دیدار ګوره چې کم یو بختور کړی دی او دا چې پیری شو او قلار پکې د ښکلو نه شوم دا مې د مړ زړه د احساس ځوانه کې سر کړی دی هغه اعظم چې له ګودره سترګې نه وباسي ستا لیونو سترګو پې څه داسې منتر کړی نو بس زه به درته دغه څو شعرونه اعظم خان ووایم چې تنې تنها د ژوند په لاره ښه یم د بې وفا یار نه بې یاره ښه یم هغه شراب چې ما د خود اوښکي داسې خمار نه بې خماره ښه یم او ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم ذرې ذرې او بې قراره ښه یم ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې
سوی بې اور او بې انګاره ښیم او دغه خبره مې ضمیر نه مني چې زه به هم د چا دپاره ښیم او تره یار چې مې زیارت نه کوي په سیند مې یوسی بې مزاره ښیم په پردي ښار کې به بیا هیڅ چرې بیلچې نه وخي که پښتانه یو شو او یو او بل لخپې نه وخي د اوبو څه مجال چې موږ به وړي په مخه وځي خو که په سیند کې څوک کږې وږې وټې نه وخي دلته به هر پښتون په خپل خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وخي دلته به هر پښتون په خپل خپل مقام ته رسي خو په جلسو کې د پردی نارې نه وخي که چم په چم کلی په کلی شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وخي که چم په چم کلی په کلی شمې بلې غواړي خدای ته دې وګوري مکتب ته دې طالع نه وخي موږ له دې دا وطن آباد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وخي موږ له دې دا وطن آباد کې موږ دې نه تنګوي ګلان دې وکري په غرو کې دې مورچې نه وخي ازه مقام ته د دې دور تقاضې وښیه چې سمایي به بیا په خپله ملګسې نه وه زه به درته دغو په جواب کې ووایم چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تلی نه دی چا مې په سر باندې د مینې لاس راښکلی نه دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړو راله داسې مخ وهلی نه دی او زه خو حیران یم چې ما د چا ازار کړی ما خو تر اوسه خدای ګویي څوک کړولی نه دی او مخکې به هر ځای د یارانو محفلونه و پکې اوس ځانځاني د زمونږ کلی هغه کلی نه دی او دا خو به ستا د مخه ما په هر غزل کې ستایو ته چې ترې تللی یې نو سوات مې بیا ستایلی نه دی او زما د ستړي ژوند تصویر یې چاته خو ویلی ما دا اوتر په شان ساده بل څوک لیدلی نه دی جانان مې سترګې رانه نه وباسي ملګرو سترګې مې د زړه وباسي او خیرازه سوات یې په بارودو رنګ که د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي خیرازه سوات یې په بارودو رنګ که د کالاباغ د ډیم نقشه وباسي جانانه غم ته دې نور ووایه چې ما دې د ژوند د کاره نه وباسي ازمه بیا یې د نکریزو شپه ده په دواړو لاسو ستا نامه وباسي اوس د سوات شعرونه دي وي زه به درته د سوات به درې شعرونه په علیکمه چې د زړه سره ستا د مخه په ما ګران دي د سوات کاڼي بوټي ټول دا ستا په شان دي او ستا ښایسته دنګه ځواني مې را په زړه شي او دلته ونې دي نختر دي پښتونیان دي او د خولې لاړې د سوات د سیند اوبه دي نرۍ شونډې پکې بېله شو میان دي او خپلو سترګو له دې کم یو مثال ورکړم مننګي دي د مدین سره املوکان دي او هر سړی درته اوتر درګوري حیران کړي د خپل حسن ته سواتیان دي اوتره دا خو ستا د خوږې مینې برکت دی دا زړګی چې مې د مینې تندرګی دی اوس مې هم د محبت څادر اغوستی اوس مې هم د زړه په دشته کې سپرلی لا په خوب د ښکلي یار موړ شوی نه و ملا چغې کړي چې پاسئ پښمنۍ که سنا ده که ذکرا ده که مشال دی یو ریحان دی بل ګلاب او بل ریدی دی خلقو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زه هماغسې لګیا دی لیونی بلکل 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 حد دی خلقو مینه ورستو کړې غرض مخکې او زه هماغسې لګیا دی لیونی نو بس زه به درته زمخانه دغه شعر دغه غزل به درته ډېر په بدل کې ډالۍ کړمه چې الله خبر چې څوک و څه دپاره ته راته بېګا خو ټوله شپه څوک په دې لاره ته راته او څه یره خطره خو یې ضرور زړه کې پرته وه څه ډېر په خاموشۍ او په کلاره ته راته او په لاس کې چا جام د موی هم لیدلی نو ساکیله به محفل ته بېخماره ته راته د مور د دعا سوری د سر د پاسه نو یتیم بچی به ستړی د هر کاره ته راته او حیران یم چې څنګه پرې زه بې لیدو مین شوم یو نوم و زما خولې له به بېواره ته راته او دنیا د ښکلو ډکه خو څوک د اوتر نوم خفه ځکه د حسن د بازاره ته راته لکه ګل چې سپړي پاڼې داسې زه زخمونه سپړم ستا غمونه مې ریجی چې کله ستا یادونه سپړم ستا تنکۍ ځواني ځوانکه اور دی سینګار مکه ما به وچ کړي ځکه ډېر دیغونه سپړم د قمقلو یارانه خو د هوښیارې غرسې ښکار دی په لاس نه راځي ملګرو ځکه که هر څو دامونه سپړم وی اعظم خو شاعر شوی ماته یو شعر خو ما نه ویل ما وی زړه خوږو ته ټینګ که کتابونه درته سپړم